شمشاد نړیوال ټلویزیون میوالو زو نزار یوسفزی ستاسو د خوخي په خبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکی پیرزونه وړاندې کوم. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې مونږ په متحده عرب اماراتو کې د میشته پښتنو ژوند جواک د هغې هلې ځلې د هغې د ژوند ځینې رنګونه ځینې اړخونه ساس رو پار رو نن من رسول خیمه نم رسول خیمه خار نلری رمز تراغلیو دل تکی دا خبرون زمون دی دیر خود و گران مرگری احمد سلطان او دا مرگر را جوڑا کردی را و دل تراغلیو دل در گرد شمیر که پختان را جمعی شایران اون پکلشتا در تنگ تا کور بندو بس و تاویا هم دیست آس رو پار کردی را دیست را بخبری کهو چی دیلی مسافره جون سره دا خپل وطن دا خپل خاوری باواره دی سوچ سره دی فکر سره راتون که کشالو باندې سوچ دی بچو تا د نن دی راتون کی مستقبل کوم څه قسم مسلې را پیخې دي باقي باندې دی څه نظر دی دا ټول خبرې با راخلو نو د سر به خبرې ترې کو ما سره په خوا کې عمرګره ناشته د سر خبرې ترې کو چې دی مونږ تصور ستړم شرونه په خیر. وعلیکم السلام څنګه حال درو خې جوړې سیاتونو مزاجونه خري الحمدلله شکر ده ستاسو نوم دی خان سید او سوره ته مسافر وشه دلته خو مې جی 15 کاله وشه پینځه ویش کاله جی لکه ټول ژوند نه دلته تیر کړ او ټول دلته پوښان او ته په پښتونخوا کې کوم ځای زه جی نه پښتونخوا کې مې نه پنجاب کې زه خاص په دې پولې پروت یم لا اٹک شهر یادېږي او زمونږ د دې لکه دا سیوا سیوا خلک وته چې اٹک شهر وته ویل نه دلته هنکو زبان چلیږي نه پنجاب دی او نه سرحد دی نو مونږ خاص په پوله باندې یو نو هلته ستاسو کلی څه نوم دی زمون د کلی سرکی نوم دی سرکی ای ته جی او اته خو چې کوم پښتانه دي ما ورېدلي داسې دي چې لاغې نه خپل جبه ریږي ورو دا اختیار ده نه جی زمون کلو کې ټول پښتو چلیږي دا لومبیا سرحد کې وو او دا اوس یې ده نو لا اوس دا زیالک بابا په وخت کې چې ده نو دا د پنجاب سره شل او دا ټول پښتانه دي دلته کې تاسو پښتنو سره خوشاله یې که غوی سره خوشاله نو خیر مونږ دواړو خوا ته یو یعنی دا خو مونږ نه وو چې مونږ په هغه مسلمانان دي دا مسلمانان دي مونږ ټول وروڼه زمونږ د وجود یې صحیح که نه لازم بالکل خامخا زمونږ خو په ژبه په تاریخ په وینه باندې وروڼه خو زمونږ یې که نه نو هغې نه خو مونږ انکار نه دی کړی نو دا راته ووایه چې هلته کې دا کوم میشته پښتانه دي دا چې ستاسو کوم بچي دي ماشومان دي په کورونو کې تاسو په کورونو کې هم پښتو وایي او چې پښتو خو بیا په کې داسې دي چې یعنی ملاوټ شته ده ځکه چې یا خو سره هنکوم چلیږي دغې اثر در باندې ډېر اثر لوګو نه پروزي په مونږ باندې خو لیکن خیر مونږ لکه په خپل زمونږ کې داسې ده بیا په کې ځای کې پیور پښتو چلیږي او اجرې ورسره ټوک ټاک اجرې زمونږ خا غټه خټه پښتو اجرې دي د غم خادي اجرې دي د ملما مزبزان له اجرې دي نو خچو ماتونه اجرې خطر ته چلته کې کوم سکول لري پای کې ماشومان ته پښتو خي جبه مخکې خو به خوله اوس راته علم نشته ده او ډېر وخت زما دلته وشه نو خپل ما ته دا علم نشته ده استاد د دروغجن بشم خپله پښتو لیک لوست درځي ما له نه راځي خو داسې زما دا ورور دی نو هغه له راځي هغه پښتو پکې به خوله نو هغې ته به وي نو هغې له به لکه هغې به لیکله خلک غواړي چې لکه خپله ژبه لکه وساتي ځان سره خو لکه نه نه خامخا پښتو زمونږ ژبه ده مونږ چېرته پرېښدی خو نه شو که نه خو که مونږ امریکې ته لاړ شو هم به پرېږدو خو نه کړه پښتو پښتو ده دا خو په دنیا کې دغه یو پښتو ده چې یعنې زمونږ په ډېر فخر دی او په پښتنو زمونږ الحمدلله ډېر فخر دی ځکه چې پښتو دغه یو په دنیا کې یو غیرتي قوم دی او مېلمستوب خلکون دی او الحمدلله د غیرت خلکون دی د میندو خویندو په وخت کې حال کې وو او بل په مېلمه مزمه کې وو او په تکړه والي کې وو نو په هر څه کې د دې تاریخ دی نو مونږ خو دا سیټ نه شو پرېښدی او دا دې خو سیټ کو مجبوري شو نو بیا به پرېږدو مونږ غواړو چې تاسو خپل ژبه او خپل کلتور وپالئ او د پښتونخوا پښتانه هم تاسو سره هغه پته او هغه ننګ وکړي الحمدلله امید دی تاسو نه چې خپلو ماشومانو ته دا په آینده کې چې کوم دی پښتو وښایي لکه چې دا خپله ژبه چې کوم دی نه نه یاره داره چې دا ژبه سینه چې ته کېدې راتلونکي نسلونه نه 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 زمونږ خپل الحمدلله اوسه پورې خو لا نه ده روکه کړې اوس مخکې اوس څه ویلی نه شو په زړه کې بله داسې خبره شته چې کولی غواړي یاره نور خو زما پړه کې څه خبره نشته خو دې رونو ته ټولو ته خو زما د طرف نه ډېر ډېر لومبیا سلام دی او پس ته هغه نه مې ورته دا دغه دی چې لکه دا مونږ چې دن وخت سره راغونډ شوي یو او په اتفاق باندې دغه ځای کې ناست یو نو دې ځای کې روزي ګټلو له راغلي یو نو مونږ وو چې څنګه اتفاق دلته کې مونږ یو بل سره مینه او محبت او په اتفاق راغلي یو ناست یو نو چې دغه شان مونږ په پاکستان کې وو
کینی یو بل سره خو یو بل سره نږدې شو د یو بل دوک یو بل درد او اتفاق نو زوم چې ان شاء الله دا تماکی او دا بدکاریانی او دا غلاګانی او دا شیزونه به خروک شي او زمونږ اتفاق مونږ اتفاق باندې پاتې شي نو محبت لکه په دنیا کې زوم چې خشه دی لو شي اتفاق و روخ شه چې څنګه دلته زمونږ رونه چې دنه د بل مخ کې لکه سخت کته کړي وي نو که هلته یو رور ته داسې لغونه زور وره خبره وکړه سره کته کنه زه هم چې سکم به ومن نشي او خدای بوله اجر ورکي او خپل ملک په پسم شي ډیر مننه ستاره دي درنو خو الله خوشاله ساتل دي مرګي خو ډیره درنې خوږي خبره وکړي او ډیر خوشاله کړم چې په چچ کې کوم پښتانه دي مون سره خدای یاره و چې غي خپل جبه خپل کلچر د لاس ورکي خدای وي چلته مون خپل وجري خپل جماعتونه خپل دود دستور خپل پښتونولي مخټینګه ساتل او دې خپل جبه هم ډیر مهم دي نو دا ډیر د اطمینان خبره ده مثلا بل مرګره ناشته غسر خبرې کوم خو غینه مخکي یو دوه شیرونه درته وم زه د قاتل دستر ګو تور را ژوندې کړای ما چرته تو مت چرته کی تور را ژوندې کړای ما او که خاموشه د سمندر په مرګ وجلې ما که خاموشه د سمندر په مرګ وجلې ما زه د ګذر د غاړې شور را ژوندې کړې ما سره چې را پروګرام زموږ لپاره چاره جوړ کړې دي احمد سلطان رو ناشته ستړی مې شه احمد سلطان په ربانی اسلام علیکم سلام علیکم ډیر ښه الحمدلله خیر خیر ده الحمدلله سفر دې څنګه را بس خالت ریږي جی بس سوره وخت وکړه تقریبا ول اسکار اندازن ول اسکار دې وکړو د پیندې وکړا ها مونږ دواړه ځایونه ولانه یو پاتې شو یو ډېر خسته واخو تیر شو اته په پښتون پاکر کوم ځای زجی د سوابای سوابای کې کوم ځای سوابای کې زرو بای سین د غاړې د سین د غاړې با سین د غاړې مې بالکل ها جی بس څنګه با سین غاړه ته یادې نه پرې کومه کې ډېر خون کوي چې سړی سین په غاړه بس ډېر مې یادې جی بس خو دا څنګه ته خور سړی جوړ کړو دا سپونګ مې سوار لسمې نو بس دلته موږ پروګرامونه کوو او ټنګ ټنګ خور او لکه هغه دا شاغه دا غلط خپل غم په غلطه وو مسافرې دې څنګه روانه بس ډېر ښه الحمدلله د کمی خبرې ډېر احساس تر ته کېږي چې په خپل ژوند کې نو بس دې احساس دا چې موږ چې لکه تر څو به دا مسافرې کوو چې دا سیمو چې لکه څه دومره گزارو مو چې خپل وطن کې ځان خپل سره کاروبار او خپل بچو سره خپل مور پلار سره خپل ورو خیندو سره دا بقایا ژوند چې نګم غي سره تیر کو لکه دا خبره ده ډېر احساس کې سوای چې خپل باقی عمر می سورم چې پاتې چې دا خپل کور کې خپل پښتونخوا کې خپل کوڅو کې خپل پښتونخوا کې خپل پښتونخوا او هغه اباسین دا هغه اباسین بل بچلیشته نه بچلیشته جی وادرې وادر مې لګ لیټ کړو لیټ ټکړو دعا وکړو چې خدای دې له امين عمران پښتون بچی درې امين سوم ها تاته سبق ویلې تا سبق به تر پینځو پورې ویلې احساس ته کیږي چې سبق ډېر کیږي ډېر خو هغه وخت سره بس مونږه لکه پوه نه شو مور بلا را باندې ډېر خوارې کړې ډېر لگا اسکول نو پټې دوه ای برابر پسې ګرځېدلم خدا غي بوجودم لکه مونږ اوس راته احساس کی چې را د مو خانو کوله ما سلطان وخت لري کاغذونه یار اړول راړول شاعر خو نه چته شاعر او شعر نه دا کو جوړو بس دا سم شروع وکړه نو بس دا دردونه نه شاعر وکړه دا بس دردونه دي ارمانونه دي خانو اوس راته وای نو بس یو شعر به ته وامه ته چې نه زما دوستر کې سلوري ته چې نه زما دوستر کې سلوري تراغه پور کاتم استا پلوری را شراشا زد تلار سارما را شراشا زد تلار سارما ستا غمون می اخته د زړه په کوری او ټول لمرا پور خان دي د خندا شوم ټول لمرا پور خان دي د خندا شوم یار د غم د پاسه د غم لا نوري ډیر خو او چرت لاړې د زړه سره چرانغلې چرت لاړې د زړه سره چرانغلې سخواګه خواګه دردونه مې دي زوري ډیر خو او خپل صابر احمد سلطان صابر لراشا واه خپل صابر احمد سلطان صابر لراشا تا پسې چلې ونه پتا ټکوري ډیر خو ډیر خو ډیر مننه احمد سلطان تاسو لکه نه بل څه خبره شته چې کولې غواړي نماز جی بس ټول ارمان نه دینو
ټول ارمان دا ارمان دا ارمان په کیسه بیان ارمان با په ټول ژوند ډک تر دې ارمانونو نو بس ټول ژوند ارمانونو ډک ته ودار سړی ارمان دی او خدای زار چا ټول ارمانونه پوره کړي پوره کړي نه خو لکه یعنی کوشش پکاو لکه سړی خپل کوشش کوي خدا دنیا د نیمګړې ارمانی دا نو ارمانو دار هر چا ارمان دی د چا په زړه کې د چا د اولاد دی د چا څه دی چا ډېر دولت دی د چا د خپل وطن دی او د خپل پښتونخوا دی زمونږ د لر او بر او مونږ ټول پښتانه یو یو نو مونږ ټول مونږ و چې مونږ یو شو چې اغیار راکې دا دیوالونه چې کوم راخکې چې دا رانخکې چې کله مونږ د لر او بر پښتانه یو شو ولې مونږ یو بل کې پرخ کوو دا پرخ ختمول غواړي زما دا ارمان دی نو دا پرخ حکم سلطان نه کوو او دا د بیلتون تورې کرخې نه پښتانه په خپل منځ کې ویشلی شي نه جدا کولی شي مونږ تاریخ یو دی زمونږ ژبه یو ده زمونږ وینه یو ده زمونږ مذهب یو دی ننګ غیرت هر څه مو یو دي مونږ یو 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 به یو یو به یو د شمشاد دا دغه پرکنسۍ ده لغونې مسله ده نو مونږ چې دا لکه مونږ ته دا مسله ختمه شي وایي چې ډېر ملګري وایي چې مونږ لکه دا پرکنسۍ لکه نو بیا دا کړې وه او بیا مونږ دا ډش والا راغواړو نو هغه هم زمونږ نه پیسې الي او بل هغه راځیم نه په هغه موقع باندې داسې یو پروګرام چې هغه مونږ ګورو هغه مونږ نه پاتې شي نو هغې پسې مونږ خفه یو لکه دغه زمونږ دا پروګرامونه دي د شمشاد ده انو دا مونږ د مخکې راځو کې دا غړو نه لکه باد داسې نه ملي رااله بیا هغې نه چې مونږ سیټنګ وکړو لکه هغه مونږ ته سیټ نه شو نو زمونږ دا یو مسله لکه دا حل کول غواړي چې خدای طرفه نه پکې نشاره مسله به مونږ دا به تاسو وایو کوئی ځکه چې دا ده ډېره مننه ستاسو ډېره مهرباني ضرور د سیلای خبر کو سیلای زمونږه چترای اډیشن او خوځي راو خوځي نو خدای طرفه نه تاسو په لیک درانی درنه ګټه کیدی بیا به نه خوځي او فریکوئنسی زمونږه دا سات د شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې به تاسو تخکاری دغه زمونږ فریکوئنسی دا تاسو په خپلو ریسیورونو کې واچوي ان شاء الله چې شمشاد ټلویزیون به خصه پاره جي او تاسو مسافرو لپاره کې مونږ کوم خبرونه جوړو هغه پکې تاسو ګورئ ډیر مننه ستاسو ترنو خو بخښنه ما سره په خوا کې یو بل رور ناشته د سره خبرې ترې کوي چې ډیر تاسو ستړم شروع په خیر زه د بخار ډیر ډیر مننه تاسو د راتګ او زمونږ د مسافرو ډاډګرنه د شمشاد ټي وي چینل ډیر ډیر مننه چې دور لري اخري د اماراتو اخري غرون ته ترال نو موږ ته دا محسوس شو نن چې موږ مسافر نه موږ